دا ستا د ژبې نه که لفظ د انکار لري شي زه به قرار شم د غماز نه به قرار لري شي د کندهار څادر به وړم د فلسطین ظلمو ته د کندهار څادر به وړم د فلسطین ظلمو ته که مو ترمنځ غرونه د ستړي انتظار لري شي او مفتونه وخت به له بدنتو نه پردې لرې کا خو مړه خدا که پېښور نه ننګرهار لري شي دا په کعبه مین د نوم او د نشان عاشقان دا په کعبه مین د نوم او د نشان عاشقان اکثر د فیل و بابل په کیسه نه پوهیږي زما په شان ته د زمزم په اوبو مړه بزرګان د هاجرې او اسماعیل په کیسه نه پوهیږي دا په چوکیو باندې مست حکمرانان د امت د فلسطین او اسرائیل په کیسه نه پوهیږي او خاوندا دې دنیا کې داسې ځای کې ژوند راکړه خاوند دې دنیا کې داسې ځای کې ژوند راکړه چې دې منافق چې د دنیا منافقونو ته هم پته نه وي خاوند دې دنیا کې داسې ځای کې ژوند راکړه چې دې منافقینو د دنیا ته پته نه وي د هاغو ګناهونو عفو هم لربه غواړه د کومو ګناهونو چې هم تا ته پته نه وي او کتاب دی که قلم دی که ټوپک مې دی جهانه کتاب دی که قلم دی که ټوپک مې دی جهانه ایمان مې دی هنر مې دی مسلک مې دی جهانه او شکر دی ټول یو رقم د دې نظام اسکر دی مولا دی که معلم دی که ملک مې دی جهانه او دا ګران افغانستان زمونږ د ټولو شریک کور دی د هر یو قوم بچی چې د ورورک مې د جهانه د ستا له سرکشۍ څخه نفرت او بغاوت منشور مې دی اعلان مې دی سبق مې د جهانه زړه ماتول د انسان ولې کوي زړه ماتول د انسان ولې کوي ځینې خبرې قربان ولې کوي د دنیا ګټه په قسم او دروغو د دنیا ګټه په قسم او دروغو جاهل دومره تاوان ولې کوي چې د کافر څخه نفرت نه لري نو بیا دعوه د ایمان ولې کوي چې د کافر څخه نفرت نه لري نو بیا دعوه د ایمان ولې کوي تاسو له توجه څخه مننه